ښاغلي شکیل احمد نایاب خپل نمبر تیر کړ او چېرته ورسېد نو مې د زهرو بوټو تیر مې کړ. زه په امتحان کې یم. بهرحال دوی دلته د اوبو خبرې کولې نو ما ته خپل د یو زوړ غزل دوه اشعار رایاد شو چې شپې د زلفانو راخورې کړې په ګودر لامبې، شپې د زلفانو راخورې کړې په ګودر لامبې، ورته بس ټول اوبه بشم چې دلبر لامبې. شپې د زلفانو راخورې کړې په ګودر لامبې، ورته بس ټول اوبه بشم چې دلبر لامبې. او زما د ستړي ژوند کیسه ده چې هر څه ګڼې، زما د ستړي ژوند کیسه ده چې هر څه ګڼې، شپې چې په سترګو کې څوک وخوري نو سحر لامبې. زما د ستړي ژوند کیسه ده چې هر څه ګڼې، شپې چې په سترګو کې څوک وخوري نو سحر لامبې. سحر که نه شو نو ماښام خو چېرته تللی نه دی، سحر که نه شو نو ماښام خو چېرته تللی نه دی، که وبه ژوند سره ناکام خو چېرته تللی نه دی. او بلها مې خوښ یې خو جرګې در باندې نه کومه، بلا مې خوښ یې خو جرګې در باندې نه کومه، یو مرور پسې ټول قام خو چېرته تللی نه دی. او غم مه کوه پرېږده ستمګره چې زور اخلمه، غم مه کوه پرېږده ستمګره چې زور اخلمه، تا به هم د ځان سره سېزمه چې اور اخلمه. غم مه کوه پرېږده ستمګره که زور اخلمه. مننه دي. دلته د محض اساتذه کرام موجود دي، زه ورته د شرمه نه ګورم. تا به هم د ځان سره سېزمه چې اور اخلمه. او څوک وایي قرار په بېتابۍ کې د ژوند نشته دی، څوک وایي قرار په بېتابۍ کې د ژوند نشته دی، زه د زړه د زخم نه د زخم ټکور اخلمه. ما ته پته ده وخت مختصر دی، تاسو به تنګ شوي یې. یو نظم دی پېغلې کونډې مه خانده. تاسو ته اورم ما یو هویکو لیکلې وه چې داسې زمونږ کلي کې کېږي مدام، ناوې لا ناسته په ډولۍ کې نه وي، زیرې پې وشي لاړې کونډه شولې. د هغې نه مخکې ما دا نظم لیکلی و او حقیقت دی چې ته د چا نه کمه یې خو بس دی نوره مه خانده، ته د چا نه کمه یې خو بس دی نوره مه خانده، پاتې به شي ومنه د زړه د زوره مه خانده، ځان به هسې ووجنې بې ځایه ګوره مه خانده، داسې بې یقینه داسې سپوره سپوره مه خانده. او هر خوا داسې بې یقینه داسې سپوره سپوره مه خانده، هر خوا لیوني د بل په غم پورې خندا کوي، ژوند هم د سرتورو په ماتم پورې خندا کوي. دا نه ده چې ته د خپل خاوند په غم خوشحاله یې، ښه درنه خبر یم څوک دې نشته، ښه درنه خبر یم خندرویه د ملاله یې، ځان ساتلی نه شې څوک دې نشته بې مجاله یې، ته چې دا لټون د چا کوې ډېره بې حاله یې. خو تمه د انسان نه د ژوندون فلسفه هېره کړي، هسې نه خندا دې پسې نوي دام کې ګیره کړي. ستا د رازه قد یاقوتي شونډې شبنمي بدن، ښایي مصور ته د فطرت سنګارولو فن، دا پاگل احساس نیمګړی ناز زخمي زخمي جوبن، داغ به وي مدام ستا د شباب په پاکیزه لمن، ته د خپل صدي پتي شباب نه راوتې نه شې، پرېږده د دردونو د عذاب نه راوتې نه شې. ستا د تک وقار د زړه درزا ویداړولی شي، ستا مستی په بیرته هر سفر را اړولی شي،
تو به خاموشي د هنګامې له تاړولی شي ستا زخمي نظر په تن ویښته ولاړولی شي ولې زمانه د تقدس معیار ته نه ګوري ولې زمانه د تقدس معیار ته نه ګوري جسم ته پوسخېږي انساني وقار ته نه ګوري جسم ته پوسخېږي انساني وقار ته نه ګوري ستا پخه خو تا ته د حالاتو پته نشته دی تا ته د ځنګل د روایاتو پته نشته دی تا ته د ښایست د مشکلاتو پته نشته دی تا ته د دې خلکو د خیالاتو پته نشته دی تا ته د دې خلکو د خیالاتو پته نشته دی حسن د سپرلي زیږوي جانا نظر مست لري ته په خپل وجود کې تقاضې د خپل شکست لري او سترګې وحشت نسي سکروټې په آهن کې وي ستا د مجنونانو دلچسپي ستا په بدن کې وي لوټ کړي عصمتونه ماهران په دغه فن کې وي خوله کې عزتونه راشي زهر یې په تن کې وي او دلته خاموشي د ژوند پیدا د ژوند د شوره ده دلته کې تیاره سپینه ده دلته رڼا توره ده دلته خاموشي د ژوند پیدا د ژوند د شوره ده دلته کې تیاره سپینه ده دلته رڼا توره ده او آخري بندې خیر دې که دې نشته د سر سورې خفه کېږه ما ومره له دې غمه خو سرتورې خفه کېږه ما ومنه که خپل ناموس ته ګورې خفه کېږه ما ځان به ته آخر تر کومه ګورې خفه کېږه ما ستا یوه ادا هم قیمتي د کل جهانه ده ستا یوه ادا هم قیمتي د کل جهانه ده ما به خپله کړې وې خو ګرانې ډېره ګرانه ده